कमांडो यो मस्त शेर रहता भाई। वही सिप मिन के हिसार विदा नम नम चिपक के मिन ने भी प्यार ने विदा नम नम ची पश्तून नव द चायार ने विदा नम नम او کم سړی چې شر خوښه وي امن نه غواړي دا سړی چې گرفتار نه وي دا نمه نمه او دلته هر سړی بولي ځان غلام چې خپله خاوره وي اختیار نه وي دا نمه نمه وې ژرې و پګړۍ خو د سیکان هم سته دی چې ملا او دی په لار نه وي دا نمه نمه او هغه که د پلار وي که د نیکۍ مشره چې حق ویلو ته تیار نه وي دا نمه نمه او کمانډو دا بچا دروغ ویلی چې یې مین او بېقرار نه وي دا نه منم محبت کې انتظار نه منم زه خو نخری د چا د پلار نه منم که مې جانان یې نو په خپله راسه وا وا ما خو دا ستا د محبت کلی کور ټوله پردی کوي ته دومره بې وفا سې راسه جوړ دي لیونۍ کې وا وا